چرته نارینه او زنانه داسې وای چې یاره مونږ باندې د رښتې مسله د رښتې زمونږ یو ځای کې کو او نه کېږي که زنانه وای چې مونږ پسې مختلف رښتې راشي هغه زمونږ هم خوښ شي زمونږ د مور او پلار او زمونږ د فیملی خوښ شي خو بیا واپس هغې نه راځي آیا د دې غټه مسله څه کېدی شي یو الک وای چې زه یو ځای ته رښته لیږم هغې مونږ ته ښه وکړي خو بیا چې زما مور پلار ورشي بیا مونږ ته هغې انکار کړي ښه نه کوي نو آیا داسې مونږ مختلف ځایونو ته لاړو راغلو رښتې کوو خو نه کېږي زنانه وای چې داسې د ډېر وخت نه رښتې راځي خو هغه کامیابیږي نه مختلف کوششونه مونږ وکړل مونږ پیرانو لم لاړو یو خو بلخوا وګرځېدو خو زمونږ مسله تر اوسه پورې حل نه خوري د هغې دپاره دله خاص کر مختصر غونت کې وظیفه در کوم ما خپل هم تجربه کړې ده او کافي کسان چې دلته کې راغلي دي مونږ ټولو خلکو له ورکړې ده او په دې باندې ډېرو خلکو چې کوم دی نه ښه رزلټ راغلی د دې وظیفې کوشش وکړئ وی کې زما خپل د جناتو عمل دی ټیک شو 60 مرتبه د جمعې په ورځ باندې شروع کوي اخیری دیرشمه سپاره کې والتین والزیتون صحیح شو دا صورت ته دا به پوره صورت چې کوم دی نه وای 60 مرتبه د جمعې په ورځ باندې به شروع کوي خو چې پیله شروعات تاسو د جمعې په ورځ باندې کوي نه دا به د ماسپښین 12 بجې شروع کوي چې تر 1 بجې پورې دا ختم شي بیا د دین علاوه چې بیا د افتیرس اتوار بیا داسې وخت ورځې چې کوم سی واقعي غنغه کې بیا تاسو د هر ټیم کولی شي خو دا به ټوټل ورځې 41 ورځې به دا چې کوم دین مکمل کړي او د دین بعد به محکم ته کوشش وکړي چې دا جاری وساته ویډیو د ثواب په نیت باندې مخکې چې کوم دین شیر کړي ټول ته فائدہ واخلي.